د بیا کټ کو دغه دا په دې ماشينانو باندې په دغه ماشينانو بیا را جوړ شي او سوري شي بس بیا پالش یې مل تیار دغه حساب سره جوړي دغه سونو ماشينان کار ورکه دی یو کانی نه یعنی دا کانی دی تاسو خو کیمرامن سي دا اوس لاجبر دی دا ټول لاجبر دی دا راضی د کم ځا کم ځای نه دا کانی راضی په هور ناراضی په خور نه په اصل دې اصل دې دا کابل ناراضی افغانستان افغانستان بیا په هور نه مونږ دا کیلو په حساب راځي کیلو په حساب تاسو 100 کیلو راوړی مال مونږ کله 150 کیلو کله 200 کیلو دا څه راوړی دا اوس چې کم دی شاید خندا خرانی چې کم دی دا سرو ماشین دی چیرې جی د دې نه بیا سوري کوي دلته پدې کې مونږ دا سوري کو په قسم باندې پدې کې کیمرامین دا په قسم پدې کې سوري وشو جی بیا دې نه بعد چې کم دی کله به مونږ دا سوري وکړو د دې نه علاوه بیا دغه ماشین دی اول ته کې مونږ پالش کو چې کله هغه پالش شي دغه دا چې پالش کیږي کیمرامین ته دا اوس پالش کیږي دا نه دا پلی مخود پخپل باندې اړه بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ گران کتن کو شاہد خان شاہد موجود مجی پبڑکھے لگی پغر بانے یو علاقہ دا دل دم راغل جی یو عملیات والا پسی پیر پسی پھر خو بچ پگوڑا شوے دے خو یو مرگری دادوا کانی راکڑل دادوا کانی راکڑل دا یو لاجبر دے او یو کچا زمرود دی تبسنگ کې یو وړا غونده کې کارخانه ده دلته ده نه وی غمی او مری جوړیږي رازو تا زمرود نوم ما ډیر اورېدل دې پړم بيزل می اولی دل چې دا کچا زمرود دی ګورو دوی دل تسګ جوړې ده دې نو سر روزګار روان من سرو سیرا دې سلام علیکم سګې خیر شکر السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم شاید خان څنګه خیر جی السلام علیکم شاید خان خیر څنګه خیر څنګه لگا کرانا شي خو دا کانی دا لاجبر دی او لاجبر دی او دا کچا زمرود دی تی نس جوړ وې دلته زمون ته امیلو نه جوړ وو امیلو نه جوړ تاسو لګرام مخامخ شه د کیمرې ته ها پسې طریقې ته جوړوي څنګه د دینه جوړیږي امیل دا سې حساب چې دا مونږ کانه چې کم دی په 200 روپے کیلو وروړو په 200 روپے کیلو کانه ها دا بیا کټ کو دا غلطا ها په دې ماشينانو باندې په دا ماشينانو ها بیا را جوړ شي او سوري شي سوري شي بس بیا پالش یې امیل تیار شي دا حساب سره جوړي ها بیا دې کې سونو ماشينان کار ورکه دی یو کانی نه یعنی دا کانی دی تاسو خو کیمرامن سي دا اوس لاجبر دی دا ټول لاجبر دی دا راضی ده کم ځا کم ځای نه دا کانی راضی پیښور نه راضی پیښور نه پیښور نه نشته اصل دې دا کابل نه راضی افغانستان افغانستان نه بیا پیښور نه مونږ دا کیلو په حساب راضی کیلو په حساب تاسو 100 کیلو راوړی مال مونږ کله 150 کیلو کله 200 کیلو دا څه راوړی دا اوه کیمرامن سي دا ډېرې چې پروت دې لاجبرو جی دا چلی جدا لاجبر کانه منګ روړو پدې اړې باندې کټ شي او بیا چې کم دی په دا بل عرب سره راجوړ شي پدې بل عرب باندې راجوړ شي خام تیار شي بیا دا ماشين نه دی دا ماشين ته موږ مخامخ کو دا سوري شي سوري شي دی باندې پکې سوري وکي سوري وکو خام بیا دا بل ماشين دی موږ سره دلتا پدې باندې پالش شي ها پدې باندې پالش شي چمک کوي واسي بیا امیل کو ډایرک بیا امیل هم تاسو په خپل جوړوي خپل جوړ او بیا لګي چرتا دا مونږ په خبر ته لګو خدا په خبر نزی چینه تا په خبر نه چینه په یو امیل کې سودانی په امیل کې سو 23 دانی راځي 23 دانی او دا به په سو خرسيږي یو امیل دې مختلف ریټونه کې خامیل 320 او 350
280 مختلف ریټونه دي یو یو امیل او یو یو امیل د کې سو کاریګران پکاري د کې موږ سره زخپل د کټه کاریګریم او درې کاریګان کاریګران موږ سره کار کوي سلور لګا سلور ستا سره سلور سلور کاریګران دې کار لا پکاري سلور کاریګران نو بیا کار کیږي لاجبر نه لاجبر زمي جوړولې شي او د دې څه فائدہ پدړ ډیر نه پدړ د ست خپل روزګار دی کده بل خپل روزګار هم دی خپل روزګار دی ها اسی د ورځې یاد میاشت څومره مدن بکی ا دې خدا په توي حساب کتابي خدا تو اب تک څومره مدن کیږي د کاریګر څنګه بجلی ارڅ چې تیو بس مونږ خپل کار کوو نو دغه 2500 3000 پورې روز ک یو کاریګر ته پاتې کیږي چې کار کوي په ټیکه باندې سو خپل کار دی لکه خپل حساب ها خپل حساب مالک ته کنه کاریګر ته کاریګر ته کاریګر تا ها کاریګر تا 25000 روپے دا ځان له جوړي 25000 دروازه 2500 روپے یو کاریګر ځان له جوړي ها جوړي او مالک ته څومره پیدا مالک ته وړي پیدا دا ډیره پیدا دا او لازم خپل له او الحمدلله کې رمین صرف دا بره زه ورته لګو دا در باندې روانو غورځي دا به جوړ کړه خیر ان شاء الله بس دا اوس چې کوم دی شهید خان دا اخرنی چې کوم دی دا سرو ماشین دی سیده جی د دې نه بیا سوري کوي ا دل تک پدې کوم دا سوري کو په قسم باندې پدې کې کیمرامن دا په قسم پدې کې سوري وشو جی بیا دې نه بعد چې کوم دی کله به کوم دا سوري وکو د دې نه علاوه بیا دا ماشین دی اول ته کې مون پالش کو چې کړه هغه پالش شي دې کې دا چې پالش کیږي کیمرامن ته دا اوس پالش کیږي دا نه دا پالې مخود پخپل باندې راړې پخپل دا پخپل پالش کوي کله دا مطلب 8 غنټه 10 غنټه 12 غنټه پوره پدې کې استعمال شي دا غنه بعد بیا واپس راو بس دا صفاشي صفاو بوږي ها 10 غنټه دا پدې کې پراتی دا پدې کې پراتی دې کې خپل یو کیمیکل لګا وتر دا پالش پالش دې تا چولې کې ماشين چې کم دې پرې دا پالش کې سره جی کم از کم 8 غنټه 10 غنټه پوره پدې کې پالش شي په خپل باندې دې کې بیا خپل سکه کیمیکل لګا وتر موږ ورواچو درې مال شکل دا دانی چې کیمي ها کله هغه پدې کې موږ استعمال کوو چې دا بیا دې 8 10 غنټه بعد دا چې کله راو بسو دا واپس درې صفای وشي او بو کې دا وټ شي خبره قاعده دا د دې چې کم دې دغه قسمه میل مونږ جوړ کو شهید خان بیا چې کم دې دغه قسمه میل جوړ شي چې کله چمک ور کې دا غې نه پس بیا تار مزي کې بن تار مزي کې بن کو جی دا 23 24 د 30 دنو پوری دا امیل جوړیږي دا چې کله بیا مونږ پېښه ورته وېس ولې کړي چې کوم خپل گاګ ته هغه بیا دا واپس ترانسفر کوي چنتا جی دا واپس هغه بیا چنتا ترانسفر بیا چنتا دا د دې نه جوړ شي دا جدید اجبر نه جوړ شي دا چې کراجی افغانستان نه افغانستان دا غړ غړ غټانوم راځي د دې نه څو قسم مال جوړيږي څوک ته او هغه زمرو جوړه څه جوړوي زمرو دنوم بر ټول لګه کچک ما کال چې کړي هم دا ټول جوړ مړی راغی او د زمرو د پګشتي و زمرو په حل نشته په حل نشته په حل نشته ځکه جدي اړه راځي کنه څنګه سره دا د لاجبر دا د لاجبر دی تاسو نام طاهر الله جی طاهر الله طاهر الله کتون کو دا کان دی او د دې کان نوم لاجبر دی دا راځي د افغانستان د سیمینا بیا د دې کانی نه دلته دغه کاریګران مهنت کوي او پاغه مهنت ته نه بیا دا مرې جوړ شي یعنی امیلونه ته جوړي د دغه کانی نه پاغه باندې دلته سلور کاریګران کار کوي او هغه سلور کاریګران چې کله مهنت کوي نو هغه مهنت سلا امیل شي بیا یقینا دې ته پیدا می مهنت ته کوي خوله کار دی په دې لار اتنو مرګري راته ویل تر زمرود کارخانه ده نو ما حقیقت وې کې غپ لګې ونه حقیقت کې دا د زمرود کارخانه ده بیا رالو موږ وې زمونږ بم دا زمرود ویني چې زمرود نه څه جوړيږي صحیح مرګرو چې دا لاجبر دې پلال د زمرود یو سیمپل خو یو خود له خداغې نم تاسو دا مرې جوړوي په دې کار کې پیدا ډیر ده کله جی پیدا خو پکې کم دې 765 پکې پیدا شته خو مهنت زیات دي مهنت زیات کړه وی جاتي جی کړه وی جاتي د دې زه نوم سره دې بالا بټ کړه بالا بټ کړه بالا بټ کړه کوم سمره وخت نه دا کار کوي د دې کارخانه سمره وخت شو د دې پلال دل کې کم از کم 17 میاشتې شو چې موږ خپل دینه مخکې کوم دی پېښور کوم کار کوي خپل چا سره کار کوي دې کړه لته شوی دا خپل کاروبار شروع کړي جی وس پدې کې شهید خان پدې کې موږ غړي بوت چان سم ورکاو موږ یې پدې کې داسې د شوقیانې چې هغه دې کار کول شو پکی پرلکه پروت جذبه ورسره موږ داسې یو کسب بدره پکړ چې هغه دې سره مطمئني
او دل دکې موږ ځان سره ولګو کاریګرای باندې ولګو مره جوړول او بیا د مرو کاروبار کول وروي چې موږ ته د کاریګرو ضرورت هم شته نو کوم خلک په دغه کار باندې فوی د دوی سره رابطه کول شي دلته راتل شي خپل ایڈریس مو وي زنګجی بټخیلا خاص بټخیلې خور د چرو وسین بیا بالا بټخیلې معلومات کول شي تېژن بالا بټخیلې چې چرتم 400 چانم تپوز کو امید دکاندار نو میت ساتای اوب تاسو ته 5000 کسان اوب تاسو ته خپل باندې دلته کولی کې شندر کوي منه دغه امیلو او دا د زمرودونه جوړ شوی ګل د زمرودونه دا کچا زمرود دی اوس څنګه دا جی بالکل کچا زمرود دی او دا پخی کی څنګه دا چې کله حالت کې پغر کې پخپل باندې مطلب لکړه دی وخت کې کی سمړه دا نه کچا مونږه غي ته و چې کم د خپل ټیم نه مخ کې راغی لری شي را لری شي هغه ته کچا ویل کېږي خا چې وخت پوره شي بیا پخ وخت پوره شي بیا پخپل باندې چې پخ شي بیا خو بیا قیمت هم سی وای بالکل ریټ سی لکه کچا غستې شي انسان کچا غستې شي کتون کو داو وړوکې غونده کې معلومات د ګټې نه غمې امیل موتی جوړېدل بیا د زمرودو نه دغه سټار جوړېدل دا د دی فن دی جی کاریګران دي او دا هوی تقریبا گفت کو ماته وی گاڑی کې زوړن کدی کې سورې مو کوي سورې پکې وکړي دا جی مختصر غونده کې معلومات د زمرودو د لاجبر کاروبار کول شي که نور هم دغه سي خواهشمن خلک یو اور روی چې پیدا هم پکې شته خو کار سخت دی زموږ په پاکستان کې ګوګورې نو بیروزګاری زیاته ده جی دلته اکثر په لارو کوڅو کې زه خلک وینم ډگری هولډر هغه ورځ یو ملګري ملاقات وکړو نو ډبل ایم اے کړې وه او پروټو ته ناست و پروټې خرڅول نو ماته وي چې دا زموږ د وطن حال دی په ډبل ایم اے کې زه پروټ خرڅوم او اوس کې مې کېږي نه مې سپارښت او نه را سره پیسې شته چې چېرته ښه نوکري ترلاسه کړم نو بالکل موږ پښتانه کامیاب په محنت او په هنر یو که کوم ورونه کول غواړي نو دغه کاروبار ورورې طریقه مو ښودله د دې سره ما شهید خان شهید اجازه راکړئ د الله په امان.